دابا ما نقدر ناخذ ولا خير اسا خانة بغانا مراغي خانة بغانا قولي اوزا التا غطي اغا ميك اب ولا اغا واجه ولا ميك اب فوزيا لدينا بيلة جزا ما دماغ قريب سلستان ومن جاك بالاس ويكند ما تكسان ناس دي دونت وري در ناغ كي برنس وسي برنس وسي ما موس لا تروسا پوري هنوز قابل درس 40 seconds 38 seconds دي دوستانا فوزي ادوانس کی پنشمنٹ مختورا وا دوستانو پنزلس پنزلس نه پاتې دا دا ډیر غږیږي دوستانو سناپ کې ورته شل سکنډه پاتې دي موږ ته کسان راځي اختر علی راغی مننه نه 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 کسان نه راځي مختورا وا ادوانس کی دوستانو لاس سکنډه سناپ کیږي به ان شاء الله بابا اختر علی بلاجا مړه مننه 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 کم اون گایز کم اون وی کین ڈو دس سناپ ایک اتر اخر منٹ پورے اخر سیکنڈ پورے وی نیور نو بسم اللہ انشاءاللہ فنگر کراس نو نو وے خدرے پنشمنٹ وای دا وچ درے پنشمنٹ وای دا رول دا دگے اوکے فرسٹ پنشمنٹ مختور کا کیا سیکنڈ پنشمنٹ سر کی پاؤڈر واچا وا تھرڈ پنشمنٹ دانہ جبا کٹ کا چ کنزل نہ کی سما خبر کا ما کنزل نہ دکڑی درم سم پنشمنٹ ہے پریکٹیکل او کنا قدم ظلم دختر ظلم رکی جی کنا دا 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 رکی دو ولا نہ دا خا دویم درم پنشمنٹ دا دے چ بال کیوبر اوالا وگی کی بس لزل مخ دوپ کا او دغو کا بڑ بڑے کرو زازو خدا دومره مت لا سنه کی جو برا واخ مو پاوډر را واخ ما دا مخ ور کوم نو مخ کور کا یہ پنشمنٹ دو نبیل کیا پنشمنٹ دو هاي خدا سم مخ کور کا صحیح دا تا توری گنا زګورم چې تا تنه سوپ لے کې ما ته ډیر کسان ست سوري ابل ورته نه وای ما په کزا ما په برانډ ناز ده ما په کا هغه په ما پنش د سپیزو خو دې ما باندې ما په کول زما په کان کې نشته ما ما په کې څنګه دې پرون ما ته ویلو چې سټ سټاندو کا ولی هو خو دې نه کول دې نو ولی به کوم درلم نو خدا خو ښه خبر نه ده دا خو بیا زما ګفټرانو ته بل پنشمنت راته ویلې وو بل پنشمنت راته ویلې وو هغه مې د لوکو سټ سټاندز نه کومه په دې خو دومره غټه ہے چې سټ سټاندز یو نه سټ ډبل رال او ډبل کې اونلی 1 کې پلی کې دوباره دا ته مخ تورې کا ته موږ له میک اپ کې مخ تورم مړې دا مخ تورا ول دی مخ تورا ول دی دا مخ تي سم تورا وګورئ یونس یونس ڈبل کی پلے اوکے کنا اول کو ڈبل اوپن کا کنا شابا دستانو ملګرو ڈبل اوپن دری فلاور نوٹ دا زمونږ اخری گیم دستانو دا اخری گیم دا ولی دستانو دا اخری گیم دا یا زمان لگ کار دے کنا زبا هر زم بیارا زم ملګرو دو فلاور نوٹ دو نوٹ دو نوٹ گائز دو پول اور دوستانو درنور ګلان درنور ګلان اوس خوستا کار